ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. حاضر کړه دا زه او د ازمان نږدې ملایکې په دې باندې ګواهي دغه انسان بخښنه الله دې ټول د قبول کړي. نبی علیه السلام چې ورته بیا ته میله جوړه کړې میله خو یې د پښتنو په بار د خانزي میله ده بیا د مرغۍ میله ده بیا د کم میله ده بیا د کم ځای میله ده دا رنګه دوی بازۍ کول. نو نبی علیه السلام چې کله ورغی انس رضی الله وی قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورمخته شو المدینه ته د مدینې ښار ته ورنږدې شولې الله ولهم یومان یلعبون نو دغو انسانانو بازۍ کولې لوبې کولې فیهما په دغو دوو ورځو کې د موسم په لحاظ باندې هغه ورځې ډېرې شوې عربو په خپل تاریخ کې یې کولې د کال دوې ورځې ټاکلې په هغو کې خپلې بازۍ کولې میلې به وې نارینه او زنانه دا ګرځېدل. نو وقال ما هذا اليوم رسول الله صلی الله علیه وسلم متویلې ورته کومې ورځې ستاسو جوړوي قالوا دوی ورته ویلې كنا نلعب فيهما موږ به بازۍ کولې فيهما په دې ورځو کې فی الجاهلیت د جاهلیت په دور کې چونکې اوس نبي راغی جاهلیت ختم شو نه راغلی. محمد بشر لا كالبشر محمد بشر لا كالبشر ياقوت هجر لا كالهجر خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. یو شاعر رسول الله صلی الله علیه وسلم آسان دی عربی هغه کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم صفاتونه په اشعارو کې بیانوي. خلقت مبرأ من كل عيب پیدا کړی تعالی رب العزت عیب از پاک
ځکه انبیا معصوم قبل از نبوت بعد از نبوت که نبوت مخکې له نبوته بعد په دواړو حالاتو کې نبي معصوم دی صحابه معیار حق نبی علیه السلام د هر صحابي لاره چې تا خپله کړه هغه د ما سره رسېږي نو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول عمر په جاهلیت کې دا بازۍ کولې وقال رسول الله صلی الله علیه وسلم نو نبی علیه السلام دوی ته وویلې څه ورته وویلې قد ابدلکم الله بهما یقینا الله شروع کړی دا تایلرا بهما په دې کور وځو باندې بدلی کې الله بدویر وځسته د جاهلیت اوس دین راغی اوس په محمد راغی صلی الله علیه وسلم نظام مصطفی راغی د خدای کلام راغی د محمد حدیث راغی صلی الله علیه وسلم هغه دې وځسته جوړولې هغه اوس بدلی سپلې په چیز بدلی خیر منهما دا تیسې جوړوي تر ده به بهتر یې دا بدویر وځي یوم الاضحی و یوم الفطر ور ورځ د لوی اختر ده او بله ورځ د کوچني اختر ده فطر ولې ورته وایي او ضحا ولې او که چېرې موږ دغه عام کړو یو له بله څخه چې 50 کاله د عارفو عمر دی که نه الا ماشاءالله بس اختر دی الله صاحب دی تقریر دی روکای بزرگ سرسایه ده د خیر و خیرت مبارک فالملا نزله وجه البجات ختم اختر کله راغلی دا اختر مقصد څه وګوره الله رب الجل یو طرف پنځه ټیمه لمونځ مقرر کړه دا پنځه ټیمه د لمونځو معنا دا ده چې پنځه دروازې پنځه وار ته د کلي په حالاتو خبر سي دا حاجي صاحب دی دا عجایب اکا چین عجیب الله ولې نسته هغه کاکو ولې نسته مولوي صاحب ولې نسته هغه حاجي صاحب ولې نسته هغه ملک کاکو ولې نسته افلانکی سړی همسایه دی هغه ولې نسته یو د بل په حال باندې ځان بیا راولیان شي الله دې بل ورته راولي د جمعې په نامه باندې بیا به غوالم راځي د ټولو خپلوالا هم راځي مرغه او مرزه او بلوزي به راځي او سلن او زمستانه به راځي کانکۍ ځای به راځي دا یو علاقه که نه بیا به دغه علاقه یې ولاړ کړي نورستان باندې په کلي کې ځای باندې بیا کار نشته څوک به ډېر ناجوړه نه وي چې یو شی یم څه خیر وکړي دا کوټه کې به زه ناجوړ یم چې دا بل کې پته ناست دی خیر منجو خیر تنجو د اخلاص ګوره خپل کار وکړه اللہ جس کو اپنے پڑے باسی پدی حالات کی پڑے ہوتے بس خاتم سے جو گر گیا وہ گر گیا کم سڑے پور تو گا اللہ جو اگر وہ میدان کے پکڑ گڑی کی دسو کنا یا پجیب مبارک کی دن شای والے بیانا سب گزارا کریں نماز نارزین پرمیس کو کتاب لانا یوم الاضحی و یوم الفطر دا اضحی ولې ورته وایي اضحی مې په عربي کې قرباني ده نو چې کله موږ لوی اختر کوو نو د 6,000 کاله مخکې زموږ یو نیکه د ابراهیم علیه السلام د هغه یو کور والا د هاجره د هغې یو زوی د اسماعیل یو معامله سوې د الله رب ته خوند ورله ورکړی نو هغه یې په صفا او مروه کې پرېږدي او دی ځي شام لره کله چې صفا او مروه کې موږ منډه کوو چې سر هغه د دغه ځای لپاره دا د هجرې عمل دی الله ته محبوب شولی قبول شولی ځکه الله تعالی تر قیامته پورې به دا ستا محبوب عمل شروع انسانان به کوي نو موږ صفا مروه نه ورس یا الله ته خیر وکړي دا کوشي ملک ته دی بیا د وجې دی کو پهلوانان دغه ځای کې اسماعیل اسلام پورته چې دی به منډه کړه یو شی پیدا کوي اسماعیل د ابراهیم علیه السلام پرېښول هغه شام ته ځي ولاړ نو دی ورته ویلې چیرې ځې د ډار نه کوي ول چیرې ځې بیا یې ډار نه کوي دریم وار یې ورته ویلې ول چیرې ځې د الله حکم دی هغه ډول زه به مخ د شمه او اسماعیل سره پرېږدي ځنګل و حاجي صاحب ټولې ډبرې وې صفا او مروه شنې غونډۍ وې اوس پر هغه درې منځله صفا او مروه جوړه سوې ده ایسیان دي چې په هغه کې ورکه هوا وي چې لږ خورا برابر دره یې جوړ کړی دا اضحی سوري د قربانۍ والا اختر نو هغه خوب یې اسماعیل علیه السلام راغی هغه لوی اختر باس که نه نو بیا له هغه څخه بعد چې دوی ځي مینا لره هم مکان یې هغه په خوب کې ورشوری نو یو وار شیطان راځي ابراهیم علیه السلام ته وسوسه ورکړي ځوان زوی د 18 کاله څه دی هغه ینګ جوان ینګ د لا حول ولا قوة الا بالله کاڼي ورباندې تسکري بیا یې مهاجرې ته دا ور واچولی څنګه خاوند دغسې بیوي څنګه مېړه دغه یې معاینه هغې څه ورته ویلې لا حول ولا قوة الا بالله بیا یې اسماعیل ته دغه وسوسه ور واچوله
بیا یې هغه ورته لا حول ولا قوة الا بالله ځکه شیطانان دي مړه شیطانان دومره ډېر دي که والله بالله که ورسوي په هر یو پسې جلوس روان وي دا نن چې کوم اختر دی یوم الفطر فطرانه څه ته وایي ګڼې سرسایه پښتانه سرسایه ورته وایي فطرانه یعنې معنا دا چې تا روزه ونیوله نن د ماته کړه بس فطر ویل ماتېدو یا فطرانه دا ته وایي چې ستا په روزه کې کومه کمي او بیشي سوي ده الله رب العالمین پر تا باندې د حکومت د ګورنمنټ د غنمو د کیلوګانو په مطابق چې کوم قیمت راځي نو هغه قیمت ولګوي علماو هغه ته حساب وکړي نو شش کال څو سرسایه وه 2.5 څو به 2.5 بیا به 300 راشي بیا به دی چې مې 1500 بیا به 1000 روپۍ که نه دا زمانه زموږ په یاد شوله 15 شلو پیسې زما په یاد سوکه څه کاله تر نن 300 ورځي دغه اختر داسې موږ راځو نو په دغه اختر کې هم تکبیرونه شته له کور را روان شولې سوکه امام صاحب کوي ابو حنیفه رحمه الله څه وایي هغه وایي الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر لله الحمد چې عیدګاه زبر تر کور پورې وایي بس دا خلک هم بیا پټ او په لوی اختر باندې بیا امام صاحب په زوره ویلو دی ولې ځکه چې دا بل ملګری یې وار بیا هغه هم شروع الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد نو نبی علیه السلام ولې اختران چې کوم دي د هر قوم د هر مذهب والا مذهبي تیواري د مسلمانانو مذهبي تیوار چې کوم دی هغه عید دی کوچنی اختر او لوی اختر نو نن چونکې زموږ یو مذهبي تیوار الله څومره ښایسته راته پېښ کړی ورته وګوره چې اول هر سهار راکېناستم نو جومات ولاړ لمونځونه لمونځ چې مو وکړل له لمانځه څخه خبر راغی ټول چا پیاله کړي یا نه کړي یاره نن عیدګاه د مولوي صاحب فلانکي چل د مولوي صاحب فلانکي چل ده که نه نو هسې کوم چا کوم ځای له زړه غواړي نو پښې مونځ ته ځي که نه راغله نو کالي نه عیدګاه ده اوس یې راغله نو عیدګاه کوي چې عیدګاه یې وکړله دا حکم په خلاص کړل اوس نو الله تعالی یې تفریش تستقاس بلی څلور قسم انسانان راځنستان په الله تعالی نه راوړي یو هغه انسان نه الله نه بخښي چې د مور د پلار نافرمانه چې د کوم چا مور پلار یا یو پلار یا مور باندې یا کړه پلار دی یا کړه مور بیا دواړه باندې قدر یې وکړي عزت یې وکړي ورسې پښې ونیسئ او معافي ځینې معاف که چیرې د چا غمړي نو هغه د بیا قبرستان ته ورسې نو که سر په خلاص هغه الله تعالی دې د حق څخه خلاص بله خبره ده چې نبی علیه السلام د زمانو میاشت یو دی درود نه ویل شي صلی الله علیه وسلم درېیم هغه کس چې روزه ورباندې ترسي دی په الله باندې ځان نه وبخښي بېبختي ټول الله دې موږ ټول بخښي څلورم هغه کس چې په ګناه کبیره باندې اخته دی توبه نه وباسي نن هم الله سره وعده نه کوي ګناه کبیره ډېر قسمونه ده بیخي ډېر قسمونه دو اویا ذکر دی قرآن میں بسورت توبہ کی 2 اویا بلکہ وہ اویا ذکر لدے وجہ څخه چونکہ اختر دی نو دا وجہ دا درکای چې موږ د دنیا شغل دومره زیات دی چې یو اختر مونږ وکړو دا بل اختر شادي بیا وکړو شي نه نو داسې به وکړو که چې اول وار په خدای پورې امام صاحب اوس مونځ کوي نو څه ترا به وکړو نیت کوم دله خلاصه مونځ کوم 2 رکعات واجب په شپږ تکبیر مزود تکبیر پشپاش تکبیر اقتدار ما په دې اجر امام خاص ځای تعالی رحمه کې دا به شي تقول الله امام پر لگا ټول تکبیر تعلیم تامو کې امام کوي اوس باور چې شروع کوي سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك هغه نه باندې به امام را ولاړ قرات شروع سره الحمدلله والحمدلله خبر سورۃ والسورۃ لدغه سورۃ زفبار بیا امام برکون لیکنه هم دې ما باندې کې د الله او د وکړې بدرې تکبیر الله اکبر ورته ویل دا عربو دا بل کومه کې درې پتی دی بس دا بل کومه کې درې بس هغه بسوي هغه بداوي الله اکبر ته مو وی لاس په پورته کې بیا ویل یو تکبیر الله اکبر لاس یې راکې الله اکبر لاس دی لک دغه تر لاس نه دی بیا ملای الله اکبر ته وکړو رکوع دا وکړه نور هغه مونږ سمع الله لمن حمده چې بس دې کړه پورس ور امام اوس بیا امام الحمدلله مې هغه د بای صورت مې چې رکوع امام کوي دا ته مش پتا مش نه وزور ته باندې چې ملا ولاړې بس موږ چې ملا را پس موږ
آن معامله ده کنه بټن بالا وړي بند شو کړه چته وړي خلاص اوس بدل ته سوچ کو چې امام قرات ختم کړي اوس رکوع لزو طریقو مخ بیا امام الله اکبر لا شریک الله اکبر لا شریک الله اکبر لا شریک لاس دغه ترایله اوس امام دې دا اتایات ولا مسول الله بارک الله ربنا سلام وګړي هغه نه بعد په ټول صفو کې بخښي په آرام باندې په ادب باندې به امام دوی خطبه وي دا خطبه به در واجب او دا هغه نه بعد چې کومه دعا حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم یې تایید وکړو خلکو ته دا وویل وته ګای چې راوړل چې دا په دعا کې ضرور ځان شریک په دې وجه باندې سره د بخښلو بس په بل یو دعا کې دا تاقنس په دغه کې صرف دا شایسته چې ته به دا دعا منجوس ولې وسبين الله لازم دا خطبه مو ویل او دا ربي خطبه کې دا اړیدل ضروري الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد الحمد لله المنعم المحسن الديان ذي الفضل والجود والاحسان ذي الكرم والمغفره والامتنان الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر ولله الحمد ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي ارسل حين شاع الكفر في البلدان صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ما لمع القمران وتعاقب الملوان الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر ولله الحمد اما بعد فاعلموا ان يومكم هذا يوم عيد لله عليكم عليه فيه عوائد الاحسان ورجاء نيل الدرجات والعفو والغفران الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر ولله الحمد وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا كان يوم عيدهم يعني يوم فطرهم باها بهم ملائكته فقال يا ملائكتي ما جزاء أجير وفى عمله قالوا ربنا جزاؤه أن يوفى أجره قال ملائكتي عبيدي وإمائي قضوا فريضتي عليهم ثم خرجوا يعجون إلى الدعاء وعزتي وجلالي وكرمي وعلوي وارتفاع مكاني لأجيبنهم فيقولوا ارجعوا قد غفرت لكم وبدلت سيئاتكم حسنات قال فيرجعون مغفورا لهم الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وهذا الذي ذكر في ذلك اليوم كان فضله وأما أحكامه من صدقة الفطر والصلاة والخطبة قد كتبناها في الخطبة التي قبله نعم بقية المسألتان فنذكرهما الآن الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الأولى قال عليه الصلاة والسلام من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر الثانية قال النبي صلى الله عليه وسلم يكبر بين أضعاف الخطبة يكسر التكبير في خطبة العيدين الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على سيدنا مولانا محمد وأزواجه وذريته وصحبه أجمعين. قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقزاهم علي وفاطمة السيدة النساء أهل الجنة وحمزة أسد الله وأسد رسوله. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوهم من بعدي غرزا فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم والسلطان المسلم مسجد الله في الأرض. من أهان سلطان الله في الأرض أهانه الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأتم وأهم وأكبر. والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وأصحابه أجمعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب يوم الميزان. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وأسرنا ولا تحرمنا وارزقنا وأجنا. اللهم لا مانع لما أتيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. الله ربنا لا نشرك به شيئا. يا قاضي الحاجات فاقض حاجتنا يا قاضي الحاجات فاقض حاجتنا. يا الله واحفظنا فإنك خير الحافظين. يا الله وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا الله واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا الله وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا رحمن الدنيا يا رحيم الآخرة يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا الله تمن بخشي خدایا. يا الله تمن معاف کے خدایا. يا الله جو تمام گناہوں معاف کے خدایا. الہ العالمین تا وعدہ کرنے سے بخشنا کو. يا الله تب بخشل کی مجرا وجه خدایا. يا الله شکر چارو زدی دل آگے سے قبول منظور وکړي. يا الله شکر چارو دې يا الله امام بخشي خدایا. يا الله معفو ورته وکي. يا الله هدایت ورته وکي خدایا. الہ العالمین تمام انسانیت کا کلمہ نصیب کیے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. خصوصا مسلمانان الہ العالمین بخشنا وکي جلال. یا اللہ جو اول گناہ معاف کی. خدایا آخر گناہ معاف کی. اللہ پٹ مشکل گناہ معاف کی. سہون دقتا والا گناہ معاف کی. یا اللہ بدن گناہ معاف کی. یا اللہ ذنوب کار بخشی. یا اللہ ټول مرتگان بخشی. آدم علیہ السلام سے دیتا ہوں. یا اللہ سسوم انسانان بکر یا اللہ تا یوم القیامت سن انسان جی اللہ کلمہ کوئی خدا کے ہو بخشے. اللہ کا عرب دی کا عجم دی کا انصار دی کا مہاجر دی کا شرق دی کا غرب دی کا شمال دی جنوب دی دنیا کا ہر کونے کے مسلمان الہ العالمین تے بخشنا وکے. خدا کی حفاظت وکے. یا اللہ تے مسئلے حل کے خدا. یا اللہ تبنی ذات تے محتاج ذل جلال. یا اللہ تبنی محتاج. یا اللہ مشتاق اللہ سبحانہ دے خدا. یا اللہ استغفر کی شرمندہ یذل قبول الہ العالمین مشکم بشیر امام رسول اللہ. الہ العالمین
حرمین په حفاظت دې خدای ته حفاظت وکړي یا الله خصوصا بیت المقدس نش کعبه ذل جلاله الله العالمین نن د کفار د يهود په لاس کې ده جلاله آزاد کړي د کفار د مسلمانانو په تکلیف دي په روزه کې ډېر مصیبتونه باندې راغلي یا الله څومره اجتماعګانې دې کوي الله دې حفاظت وکړي څومره عیدګاهې دې الله دې حفاظت وکړي ان دې باندې کوي الله دې حفاظت وکړي چې هر ځای د دیني اجتماعي لحاظ دې حفاظت وکړي خدای ټول د ټول حفاظت وکړي یا الله ټول د عوام حفاظت وکړي یا الله ټول د خواص حفاظت وکړي یا الله ټول د ملک حفاظت وکړي یا الله د مسلمانانو تمام ملکو حفاظت وکړي الہ ټول د سکولو د یونیورسيټو د کالجو حفاظت وکړي یا الله د مدرسو د مساجد حفاظت وکړي یا الله د علماو حفاظت وکړي الہ العالمین خصوصا دا سړی چې موږ سوري مفتي شکر صاحب الہ العالمین ساده چې قبول منظور وګرځي الہ العالمین څومره خلک چې مړ دي او په کلمات رسول الله د ټول بخښنه وکړي الہ العالمین موږ ګناهګار یا الله موږ د پښتون کې کله راځي خدای چې سمو پښتون الہ العالمین هغه راځي یا الله سمې دې الہ العالمین هغه امر راځي یا الله تعالی کې فرازي کې الله یا الله تعالی خدای ته غفور رحیم خدای صاحب عذاب ما لا تسګلا یا الله که زلزلې راځي که هوا راځي او قانون راځي که ډبې راځي که باران او هوا هر قسم مصیبتون دی الله العالمین یا الله ته خواو باندې مهلا کوي یا الله په اخر کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه خدای یا الله جنت الفردوس باندې نصیب کړي یا الله د کفارو مخه مشرق دې کړي الہ العالمین څومره کلمه ګوي دي لا چا سره تعلق دي د هر ځای دي د هر قوم دي د هر قبیله دي مسلمان دي الہ العالمین ته قران کې دي انما المؤمنون اخوه مسلمانان په کې مسلمان دي الله ټول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان دمرو پاک باندې دعا وکړه اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانسانا اللهم من احييته منا فالاسلام ومن توفيته منا فتوفى الايمان رضينا بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد نبيا اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت